سوا یو کم اتیایم نمبر حدیث شریف دے وعنه حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے دا حدیث ہم روایت تے یو واقع بیانی ان امرأتا قالت یو بی بی رالا او ارزیو کو یا رسول اللہ اے دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان فریدت اللہ علی عباده فی الحج بیشک اللہ پاک پلو بندگانو باند حج فرض کرے دے ادرکت ابی شیخا کبیرا زما بپلار باندے دا حج پدا سے وقت کے فرض شو چاگا دیر زیاد بودا دے لا یثبت علی الراحلتی پسورلے نشی کے ناستے نچے پسورلے نشی کے ناستے دمرا ضعیف دے کمزور دے بودا دے د حج نور مرحله نور مناسک نور کارونه بسنګ وکړلیش یعنی کمزور دی جی حج پیدا سے وقت کے فرض شو افا احج عنه نو لور پختنا کوي مبارک لور دا د پلار غاړه خلاصي د پلار د طرف نه حج کولې شم حج بدل پلار د طرف نه حج کولې شم حج بدل قال نعم نبی علیہ السلام ورته فرمایل او جی کولیش متفق علیہ دا حدیث متفق علیہ دے امام بخاری صحیح بخاری شریف کی اور امام مسلم رحمہ اللہ صحیح مسلم شریف کی ذکر کرے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ دا واقع بیان کا یو بی بی رالا پیغمبر علیہ السلام تے عرض کو دا اللہ رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک خو پخپلو بندگان حج فرض کرے دے خزما پلار باندے دا حج دا سے وقت کے فرض شو چی دیر زیاد ضعیف دے کمزور دے بودا دے پسورلے قدری نشی کے ناستے نور دا حج افعال مناسک بسا ادا کرلیشی زت حجکم دا غد طرف نا حجکم ابشی نبی علیہ السلام فرمائل آو ابشی دا یا خوی دا والد سے با دا جون پا آخرانو رزو شپو کی اللہ پاک توفیق ورکو مسلمان شوے دے بودا او ضعیف او چې مسلمان شو او مسلمانې دو سره په حج فرض شو او یادا مطلب دی چې په ځوانۍ کې بے پیسو بے وسو اوس په پیرۍ کې په بوډاتوب کې په ضعف حالت کې ولا پیسې لاس لراله حج په فرض شوی دی په داسې موقع کې خو الته اوس توانی نشته دی پس ورلې قدرې نشي کېناسته نو لور دا سے فکرمند لور دا اللہ دے زمونگا اولادونم زمونگا استاسو پا حق لا فکرمند کی او مونگا او تاسو دیم دخپلو والدینو پا حق لا خیر خواهان جوړ کی چاگوی تا خیرونا ورورا سو نو لور وی زد پلار دا طرف نا حج کولے شم نو نبی علیہ السلام جواب ورکوی آو دیکھ بیا دا عالمانو دو خبری دی علماء فرمائی وی کلا چې په یو مسلمان باندې حج فرض شو خو هغه د څه معذورۍ په وجه باندې د څه عذر او کمزورۍ په وجه د څه بیمارۍ په وجه باندې خپله نشي تلی نو د ده دپاره حج بدل کیدی شي خدای به داسې کار کوي چې مخکې له به پوره خرچه د حج ورکوي او هغه ته به وی او یا به وصیت به کړی وصیت نو بیا به د هغه د طرف نه حج بدل کی او بعض علماء فرمایي چې والدین او اولاد د دې مسلې نه مستثنا دي یعنی اولاد د خپل طرف هم چې وګوري چې مور پلار باندې می حج فرض دی او نه دی کړي او د حج د دومره اهم مقام ورته معلومه دی چې داخل د اسلام په پنځ بنا کې په پنځو ارکانو کې یو اهم رکن دی
او والد مې نه دی کړی، والدې مې نه دی کړی، خور مې نه دی کړی، رور مې نه دی کړی، فرض پې دومره د هغه نه بعد څه پیسې ټکې پاتې دي، په کار دا ده چې د خپلې اندې ورله حج وکړي، غاړه به خلاصه شي. دا به دی دومره ښېګړه ورسره وکړي لکه چې سیلاب سړی وړی او لاس ورکړي او روی باسي، یا مړ وي په خاورو کې ډوب وي او دی لاس ورکړي او د خاورو نه روباسي، د جهنم د غرغنډو نه روباسي. وصلی الله تعالی علی خیر یا ارحم الراحمین.